السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم استاد سرور استاد عمر گرے دا وقت نے ویڈیو سرزتا سر مخاطب نن ډیر هم یو اهم ویڈیو د خپل کتون کو دا پارا دا یو ټیلی فلم په حواله بز انفارمیشن چې کوم میلاو شوې دا غی په حواله به زبدری خبرې هم کو اوایا غا ټیلی فلم د کم پروډکشن دا پارا دے پاغا والا به اوسو خبرې کو ویڈیو راسترنه پوری ګوره چینل چانه سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ او د ګنټه نشان ور سره وایي چې دا سې نیو ویڈیو تاسو ته وخت په وخت ملاویږي خرازو مزید خپل ټاپک مخ په وړاندې بوزو همیشه لپاره زما د یو خپل کوشش چې د خټلې فلم په حواله زه کوشش کوم په هغه باندې زه ویډیو کوم د خپلو کتونکو ورې چې په ټلې فلم کې یا د یو ښه ډایرکټر یا د یو ښه پروډکشن ناغري لشي نو د هغې په حواله زه بیا کتونکو لپاره ویڈیو کو دا این کے پروڈکشن پریزنٹ یو ٹیلی فلم برازی دا اختر دا پارا ٹیلی فلم نے خو چونکہ نوم ہم ڈیر زیاد اعلیٰ و یو ڈیر زیاد بہترین نوم لری بدل دلو پاٹے کیمرامین او ہدایت کار امجد ساگر دے جانگیر ورسرا اور نعیم خان نو کھڑے او نور داس ډیر کاس پکې د خو خټلی فلم دی یو خړا ریکټر دی ما یې راشه خپل کوتونکو د فاره فدی باندې ویډیو وګچ امجد ساگر همیشه را فاره داغه نن سبا کې وګور دا غړي ډرامې راځي نو یو خاص سکرپټ رائټر هم ور سره کیمرا ورک چاغه کوم کیمرا مین کډیر زیات خپل کار کډیر زیات د مهنت سره امجد ساگر کار کو نیم خان پڑے پمیش یا بدوے ممیش داغا پروڈکشن نا آئیو ڈراما ریلیس کی گی داغا ہم دا این کے پروڈکشن نا ریلیس کی گی پہ یوٹیوب کی چکم چینل ہے داغا نور ہم خیخ ڈرامیش تاو دابت ہم ریلیس کی گی ڈرامین ہم دے بدل دلو پاٹی امید در شوڑ وستاز کو خشیو اسمان را کی اجازت تلوی اللہ پامان